محترم چې په دومره مصروفیاتو کې او بیا په دغه تر ناوخته پورې مونږ سره ناست دی په پروګرام کې او تاسو مو ته ټوله شپه شوګیره کړه. اوس راغواړم ستاسو په دروند استقبال کې ضمیر خان ضمیر صاحب چې راځي شي مونږ سره خوندور شعرونه شریک کړي. ضمیر خان د مړو سترګو نه پازه د لاړه کېناستله د مړو سترګو نه پازه د لاړه کېناستله ای مبارک شه دبدبه د لاړه کېناستله ښایست د لاړو نو لمبه د لاړه کېناستله ښایست د لاړو نو لمبه د لاړه کېناستله ځواني د لاړه نو نشه د لاړه کېناستله. ډېره مننه مو کوم ډېره مهرباني. صدر صاحب ستاسو په اجازت په شعر ویم او اسد صاحب واده درته بیا بیا دې ټول کلي ته مبارک شه یوازې تاسو ته نه ځکه چې دې ټول کلي ډېره لټه سخته تېره کړه چې د شپې د یوې بجې پورې ناست دي نو د واده زلمي ته هم مبارکي ورکوم او شعرونه درته ویم ناوخته دی بیا به صدر صاحب اورو بله دا به پکې په ښه واده وي چې صدر صاحب به اورو ځکه چې ډېر ښه لیکوال دی په دې کې څه د افغانستان ملګري هم شته دی سالار صاحب للی دي مهر صاحب للی دي بلا ملګري بلا کسان دي پکې دلته هر ځینه راغلي چې دي نو ډېره مینه ورته لرم خو شعرونه درته ویم چې په ځوانۍ کې څوک مستي ونه کړي سر دې وخوري چې په ځوانۍ کې څوک مستي ونه کړي سر دې وخوري د یار په مال چې څوک خاني ونه کړي سر دې وخوري. فیسبوکي دور دی سړیه په قلاره کښېنه چې په ټیک ټاک کې څوک یاري ونه کړي سر دې وخوري. فیسبوکي دور دی سړیه په قلاره کښېنه چې په ټیک ټاک کې څوک یاري ونه کړي سر دې وخوري. او یو غزل درته ویم خبر ته په ترنم کې ویم سالار صاحب اجازت دی سر صاحب. یو مسافر ځي خپل ارمان په پېښور کې پرېږدي یو مسافر ځي خپل ارمان په پېښور کې پرېږدي ټول د کور خلک په خفګان په پېښور کې پرېږدي ټول د کور خلک په خفګان په پېښور کې پرېږدي یو مسافر ځي خپل ارمان په پېښور کې پرېږدي ټول د کور خلک په خفګان په پېښور کې پرېږدي او که غربت نوي ستا د ګاړي شیشې نه پاکوي که غربت نوي ستا د ګاړي شیشې نه پاکوي څوک مزدورۍ له ماشومان په پېښور کې پرېږدي یو مسافر ځي هر ارمان په پېښور کې پرېږدي او چا خوش نصیبو ورله کور نیولی وایي ساتل چا خوش نصیبو ورله کور نیولی وایي ساتل څوک بدقسمته د جانان په پېښور کې پرېږدي یو مسافر ځي هر ارمان په پېښور کې پرېږدي یو مسافر ځي هر ارمان په پېښور کې پرېږدي او تشک پنونه تابوتونه راوړو بیا یې د پنکو تشک پنونه تابوتونه راوړو بیا یې د پنکو پښتانه خو اکثر ځان په پېښور کې پرېږدي یو مسافر ځي هر ارمان په پېښور کې پرېږدي یو مسافر ځي هر ارمان په پېښور کې پرېږدي
او د کافر لور دا سم چلونه یې زده کړي کنه د کافر لور د سم چلونه یې زده کړي کنه کلی تراشي خو پیزوان په پېښور کې پرېږدي یو مسافر ځي هر ارمان په پېښور کې پرېږدي یو مسافر ځي هر ارمان په پېښور کې پرېږدي او خدای راستي په دې وطن باندې موسی شوي دي خدای راستي په دې وطن باندې موسی شوي دي هله دا څوک دي شیطانان په پېښور کې پرېږدي یو مسافر ځي خپل ارمان په پېښور کې پرېږدي او خدایه ته یې وچ په وچه د جنت خاوند کا خدایه ته یې وچ په وچه د جنت خاوند کا او ضمیر چې لاړ شي خپل ایمان په پېښور کې پرېږدي یو مسافر ځي خپل ارمان په پېښور کې پرېږدي یو مسافر ځي خپل ارمان په پېښور کې پرېږدي یو شعر دی او تاسو سره ډالۍ چې په دې غزل نه بعد بلبدي شعر دی چې زه ورته سوال کوم دا یو سوال مې د ټولو مني زه ورته سوال کوم دا یو سوال مې د ټولو مني زه ورته وایم چې افغان په پېښور کې پرېږدي یو مسافر ځي خپل ارمان په پېښور کې پرېږدي زه ورته سوال کوم دا یو سوال مې د ټولو مني زه ورته سوال کوم دا یو سوال مې د ټولو مني زه ورته وایم چې افغان په پېښور کې پرېږدي یو مسافر ځي خپل ارمان په پېښور کې پرېږدي درې څلور ټپې راته کوم بیا به نه اجازه درکړم د کپیل والا هغې کې به راته درې شعره یاد دي په دې وجود مې بل دی اور کپیل مې نه در پرېږدي بل دی اور کپیل مې نه در پرېږدي الله دې تا وبخي مور کپیل مې نه در پرېږدي الله دې تا وبخي مور کپیل مې نه در پرېږدي او لالا دما لالا په نیمه نیمه شپه مې ورته ډېر جړلي و د مور د مرګه پاتې سمې ورته ډېر جړلي یما ورته کړې په قصه مې ورته ډېر جړلې سپکې ته بس سپارې رور کپیل مې نه در پرېږدي الله دې تا وبخي مور کپیل مې نه در پرېږدي و کپیل مې نه در پرېږدي زار کپیل مې نه در پرېږدي او نشته د دغه زندګۍ نه پټېدل نشته دی و قسم دی و خورې د مرګ نه تښتېدل نشته دی و نشته زمونږ د مزدورۍ نه خلاصېدل نشته دی جاړم زړه صبر که خور کپیل مې نه در پرېږدي الله دې تا وبخي مور کپیل مې نه در پرېږدي و کپیل مې نه در پرېږدي سهار کپیل مې
نه در پرېږدي یو څو ټپې راته کوم بیا به درنه اجازه تخلم او یې په دشمنۍ کې خور ورکړه او یې دغه سړی د بنګړې لاس ته واچوینا او یا هغه چې لار مې ورته ښولې کړه یا هغه انسان مې اوس په لاره نه پرېږدي ته مرور مرور ګرځه او یکه مې رضا کړې د هندوې سوې بیا مهرباني د چا بچو د چا انګور له زندګي تباه کړي دشمني څه ده خو ټول کور له زندګي تباه کړي خدایا دغه یو عذاب د پښتنو نه لرکه په کنال ځمکه باندې رور له زندګي تباه کړي په ماشوموالي رشتې مه کوئ خدای ته ګورئ رونه د ګل په شان د خور له زندګي تباه کړي دا بعضې زوی خو چې د سره پیدا شوی نه وي مړه قسم دی پلار او مور له زندګي تباه کړي بعضې زوی خو چې د سره پیدا شوی نه وي مړه قسم دی پلار او مور له زندګي تباه کړي او دوه درې شعرونه چې ټوپک اخلمه په ګران یې راډزوامه ټوپک اخلمه په ګران یې راډزوامه کیسه ورانه د په ځان یې راډزوامه ای بلها خلک یې مړه کړه تپوس نشته لرې برکلي بخان یې راډزوامه که یو ځای مخې له راغله له یارانو په رقیبو په جانان یې راډزوامه مهرباني